أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟ في الآخر الآية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم. شفقم سفارة او سورة مائدة آیت نمبر ساٹھ، شپغم سفارا سورة مائدة آیت نمبر شپیتم. قل هل انبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله، آیت مبارکنا ما قبل آیت کی خدا غینا ما قبل آیت انہ دے کم چی موجودا ترجمه د کوم آیت مبارک کولی شي د دې نه ماقبل آیتونو کې د آل کتابو ذکر د هغه اعمال قبیحه او عقائد باطله او ذکر د هغې ذکر د قبایحو او دې آیت مبارک کې د هغه اعمال قبیحه او وقائد باطله او قبیحه په وجه باندې ایتا چې کومه صلا سزا جزا بدله ملو شی و دا غی ذکر نو داسې وایي چې ما قبل آیتونو تعلق هم د آل کتابو سره او د آیت مبارک کې چې کومه تذکره ده کم جزا او د صلې کولی شي هغه هم تعلق د آل کتابو سره نو دې آیت مبارک د ما قبل آیتونو سره ما قبل آیت سره خاص طور باندې عمده قربت او مناسبت ده. دا آیت مبارک چې قل هل انبئکم بشر من ذالک، د دې آیت مبارک شان نزول کې دوه قول د مفسرین. یو قول د حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنهما ده چې دا یو دوه اشخاص یهود ایرال محبوب علیه الصلاة والسلام مبارک په حضور کې دین او اسلام باندې او په شریعت محمدی صلی الله علیه وسلم باندې اعتراضات شو، د کم په جواب کې چې رب ذوالجلال عمده آیت نازل. دویم قول دا ده چه دا ده هاغ یهودو کی چه کم منافقین مدینه منوره کی کمو سیده ناغ منافقین با اکثر ده محبوب علیه صلات و سلام مبارک مجلس تراله و محبوب علیه صلات و سلام مبارک کو طبعه بیچه زمان دستا ترز و طریقه او دین و اسلام و شریعت محمدی صلی اللہ علیه و سلم مبارک بیاداو چه دا زمان نده خواخ نده طریقه من کولیشو ودا دای په جواب کې ده. باری تعالی فرمایي قل، ورته وی پیغمبر علیه السلام، هل انبئکم، آیا اونو خایم تاسو ته یا دا معنا قل ورته وی پیغمبر علیه السلام هل انبئکم آیا او خایم زه تاسو ته استفهام تقریری بشر من ذالک دیر بد می ذالک ددین دیر بد تاستاون خائم مثوبتا عند اللہ مثوبتا پبدلا بدلا عند اللہ دللا سا ددی فسق و فجور او دا اعمال قبیحا و فوجبان دیدی تا چکما سلا او بدله د الله په نیز باندې دا هغه ډېره بده ده، ډېره بدتره د دې نه ده. من اسوک لعنه الله، چې لعنت کړی وي په هغه باندې باری تعالی، چا باندې چې د الله رب الجلال لعنت، لعن مانا بعد الرحمه، چې د الله د رحمت نه العیاذ بالله منه جدا. څوک چې چاته ووایي العیاذ بالله منه چې تا باندې د خدای لعنت مي مراد معنی دا شو چې تا باندې د خدای ته د خدای د رحمت نه جدا یې العیاذ بالله.
دعا سوک چاہ بندی چید اللہ جل مدہو دا جانب لانت وغضب علیہ یو غضب اکڑوی پاغ بندی وجعالا او گرزولی گرزولیو منهم بعض داغی آغا علی کتابونا القرادت شادوگان ازوگان شادوگانی تجول امخ کی تیر شوی دی یو مصبت دا ہفتے پورز باندی چی کم دا خکار کولو نا یهود منع کرد شیو چی تاسو با دا ہفتے پورز باندی خکار نک نو دی خکار نمانی شیو نو چی کم نهرونو غاڑی تبا مخ کی تیر شوی دی حلے بے جوڑو میان با چی کم کی پکیو نو دی با تخواتا دندو نو کنست او بو بیغی تر اپرین خوستلی نو آغی تبا میان رالی نو دی تبارا باغ نیولو کی اسانتیا شو نو دی باوی چی من خود اخکار دا ہفتے پورز باندی نده دا خو بس من ځان ته اسانتیا جوړه کړله ښکار خو موږ د اتوار په ورځو بیا به یې بله ورځ په هغه کوم شي نه چې منع شو هغې دپاره به یې حله جوړه کړو هغه ډنډ کې به یې ځان ته اسانتیا الله پاک جل مجدهو د هغې نه منع کړل خو چې منع نه شو خدای پاک جل مجدهو مخکې تیر شوي دي وکونو قرادتا خاصین رب ذوالجلال فرمایل چې بس تاسو شی شادوګان ذلیل او خوار نو سورتونه د شادوګانو جوړ شو او اذهان ذهنونه د انسانانو یو بل ته به یې کتل رور برور تو قتل مور با سوتے داشان بچی تو قتل فاغی فوج باندی بدی جڑل جڑل بسری دری ورزی بازی مقصری نے لکھ لی دی جوندی بیا مردار ختم شو دا غزی کر ول خنازیر جمع خنزی بیا خنازیر کی قول مقصری نو داد چ دین ها غا اصحاب دی عیسی علیہ السلام دس عیسی علیہ السلام دو مت کم کسانو اگی دے مائدہ غد سرخان کی کم اگی نا شکری کړی او تجاوز یې کړو د هغه رب الجلال هغه د حکم تابعداري او د عیسی علیه السلام اتباعی نه و کړی باری تعالی د هغې نه بیا سورتونه د هغې د خنزرانو جوړ شوي نو الله پاک وګرځول منهم بعض د اهل کتابونه القرادت شادوګان والخنازیر او خنزران وعبد الطاغوت او دی څه شو عبادت یې کړو د طاغوت طاغوت نه مراد یا بت او یا د طاغوت نه مراد شیطان د شیطان عبادت ولایکم دا کسان دی چری شرون ډیر بد مکانن فزیدل سش سرا په لحاظ د مکان مکان په لحاظ سره ډیر بد و دل لو گمراش ان سوای سبیل دا غلار سن سمیلار نه بس بیا دی گمراش بل بل طرف ته و اذا وهر کل جاوکم چراش تاسو دیراتګو کی تاسو قالو دی وی آمنا من ایمان رو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام او صحابہ کرام مجلس ته چراش ای تو چې من ایمان وقد دخلوا او فتقی سر دی داخل شو بالکفر په کفر وهم او هغی قد خرجوا فتقی سر وتلو به کی به کی دها ضمیر مرجوم دغه فحالت یا دا معنی مفسرین کړی دا چ محمود علیہ الصلوۃ والسلام مبارک و تبارک تعالی فرمائی چ دی تا تا راتگو کی یا ساسو مجالس د صحابه کرام نو هغه وخت کی قالو دی وی چ امن او وتقی سرا د دی راتګ مدل ته په حالت د کفر کی او استادو د مجلس نه چ او تل اون په حالت د کفر نه مخ کی ایمان راوړو او مؤمنانو نو اوس پس ساسو د مجلس نه پس ایم د وتلو نه پس ایم د مؤمنان قد خرجو تقی سرا وته به پا کفر والله عالم الله فاق دیر خف ہوئی اما پا سبان دی یک تومون چی دی پٹی باری تالا پا سبان دی دیر کا علیم دی پوا دی پا سبان دی چی دی پٹی داد دی آغا نفاق دی محمود علیہ السلام مجلس سرازی مجلس مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی خو ظاہر کی زبانن خدا وی چی من مومنانو حقیقت کی اللہ فاق جل مجدہو پا غیبانی خبردار چی دی جلونو کی سپٹی چاغه دی هغه خپل نفاق او کفر به پر ساتو په حقیقت کې دا مسلمانانو بسم الله الرحمن الرحیم قل ورته پیغمبر علیه السلام ال انبیکم عايزه اون خایم تاسو او خایم تاسو بشر می ذالک ډیر بد د دینا مصوبتن فبدلک عند الله دلاس منا وسوک لعنه الله چې لعنت کړي په باندې الله پاک و غضب او غضب کړي علی پاک باندې وجالو ګرځولي منهم القردت اغینا شادوکا والخنازير وخنزرا وعبد الطاغوت وعبادت کرو سشه ده شیطان اولائکم دا کسان شر مکا دیر بد
مکانن پریحاز دزیس وادل لوگم آن سوائی سبیل لغا سبیل و ایدا و هر کل جاو کم چراشت قالو دی وی آمنا من ایمان و قد دخلو او فتاقی سر دی داخل شو بل کفری فکفر و هم واغی قد خرجو فتاقی سر ود بهی فاغ کفر والله علم اللہ فاغ دیر خفوی مما فاغ سبان دی کانو چو ایک تمون پٹی صدق اللہ مولانا العظیم صدق رسول النبی الامین کریم اے رب الجلالہ دا دی او دوی اتونا دا ترجمہ پر خفل عظیم دربار خداوند دی کل خفل رضا فارم اولو گرز یا اللہ دی کلام اللہ محبت او دی سر تعلق خدای پاک جل مہو دنیا کی خدای زن کدن کی قبر کی قیامت کی خدای پاک جنتون کی مترا نصیب قرآن کریم من نخفو مک دی فر موز و اسرار و تراجم و تفاصیل و باندی من تدفہم و دا علم توفیق را نصیب وصل اللہ تعالی